السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو ته ټایم ماښام دی راغلی یو افغانستان کې یو څنګه چې تاسو ته پته ده زموږ سره زموږ ګران ملګري اکرام محبت او اکمل کمال ناست دي. نو غواړم چې اکرام محبت زما د پاڼې څخه ستاسو ډېر ملګري ګوري، ډېر مینوال ګوري، خپل کلام مو سره شریک کړي، بیا به راځو د اکمل خواله. سلام تاج صاحب، زه خوښ شوم. لومړی خو دا چې تاسې مې ولیدل افغانستان ته راغلی، له تا نه زمونږ همدا هیله وه، دغه هیله مو نن دغه دی پوره شوله. غزل نه مخکې دوه بیتونه دي چې ډنډره مړاوی ګل در باندې بار دی ګرځوی، ډنډره مړاوی ګل در باندې بار دی ګرځوی، وجوده چې ژوندون در کې بیمار دی ګرځوی. زه سره چې د خپل غرور دې دومره خیال ساتلو، زه سره چې د خپل غرور دې دومره خیال ساتلو، زه سره چې راشین در کې خمار دی ګرځوی. غزل دی چې مینه کې چې زړونه د تاوان تر ځایه ورسي، مینه کې چې زړونه د تاوان تر ځایه ورسي، حد وشي خو کله د خفګان تر ځایه ورسي. ومنه چې زه دې د دیدن پسې راغلی یم، ومنه چې زه دې د دیدن پسې راغلی یم، مه غواړه چې دا دې د احسان تر ځایه ورسي. ومنه چې زه دې د دیدن پسې راغلی یم، مه غواړه چې دا دې د احسان تر ځایه ورسي. زه یې سترګو مجرمې شوی قانونه زه تا نه منم، زه یې سترګو مجرمې شوی قانونه زه تا نه منم، ولې به مې زړه اوس د زندان تر ځایه ورسي. کله چې زه ستا د پلار له خولې مبارکي واخلم، کله چې زه ستا د پلار له خولې مبارکي واخلم، هله به خبره د امکان تر ځایه ورسي. او ولې زه ملا په یوې خولې کافر بللی یم، کمال صاحب، تاج صاحب، ولې زه ملا په یوې خولې کافر بللی یم، ولې نو دا هر څه د ایمان تر ځایه ورسي. خدایه محبت د لوی کاروان پسې وتلی دی، خدایه محبت د لوی کاروان پسې وتلی دی، ځي به نو که چېرته مسلمان تر ځایه ورسي. ډېره مننه. څه بیتونه دي چې فلم ګورم، درس وایم، ورزش کوم، نه کېږي ستا د هېرولو چې کوشش کوم، نه کېږي. ته د ګل په پاڼو، زه په څوکو د اغزو عادت، یاره زه چې ځان سره سنجش کوم، نه کېږي. ستا د تلو نه پس مې زندګي برباده شوې ده، اوس چې ورته څومره آرایش کوم، نه کېږي. زه چې شاعري په خپله خوښه وکړم ښه وشي، زه چې شاعري په فرمایش کوم، نه کېږي. ډېره ښه، دا حقیقت شعر دی د اخرنۍ. خپل څو شعرونه درته وایم چې للمه نشته وچکالي ده په دې ښار کې، للمه نشته وچکالي ده په دې ښار کې، خدایه څنګه زندګي ده په دې ښار کې. د هوا لور خپل بچو ته داسې وایي، زما د پلار د جدایي ده په دې ښار کې. سږنۍ اختره د خوند ځینې وتلې، زمونږ ډېره مجبوري ده په دې ښار کې. اکمل څنګه په کمال کمال فریاد کړي، د بنده د بندګي ده په دې ښار کې.